خکل ځوانۍ کړلې له تانه زار وطنه خکل ځوانۍ کړلې له تانه زار وطنه خو هیچا ونه کړله پرېږده ماتم کیسه زما سر له وطن زار دی ما په دار لکه منصور کوي زما سر له وطن زار دی ما په دار لکه منصور کوي زما غوښې ځان سره کوي راشئ دام رانه چور کوي هره سخته کې پکار ده خیال ساتنه د تربور کوي لر او بر پښتانه ورونه ټول راټول یو ځای ضرور کوي چې خپل ځان له وطن زار کړي ټول بچي داسې مجبور کړي ځان وژنه د حرامه بیا یې ولې دا مزدور کوي پام چې دغې ته مو پام وي یا یې روغ یا یې ناسور کوي شیدا بیا له کلي تللی چا ویل شیدا ضرور کوي زما د کلي کیسه زما د چم کیسه زما د کلي کیسه زما د چم کیسه زما په خوله نه راځي خدای د غم کیسه ستا پلار او ورور پکې جوړه شهیدان ستا پلار او ورور پکې جوړه شهیدان ګرانه یو ځل بیا وکړه دا غبم کیسه ښکلې ځوانۍ کړلې له تانه زار وطنه ښکلې ځوانۍ کړلې له تانه زار وطنه خو هیچا ونه کړله پرېږده ماتم کیسه څه بلا وخت کې راغلی دا د اسمان په لمن څه بلا وخت کې راغلی دا د اسمان په لمن ساس کې زما سترګو کې نشته دی نم کیسه درته په تمه ناست یم رازه رازه سپرلیه درته په تمه ناست یم رازه رازه سپرلیه نن مې په لاس کې چاته یو ګل ساتم کیسه او د یار په زلفو کې مې ګل د سنبل کرلی د یار په زلفو کې مې ګل د سنبل کرلی باغوانه نن راځمه درته کوم کیسه نن له سهاره ورته شیدا ولاړ یم لار کې نن له سهاره ورته شیدا ولاړ یم لار کې نن خامخا به راته کوي صنم کیسه